بسم الله الرحمن الرحيم مونږ کمپیوټر ګرافیکس تاسو یو کورس ته په دغه کورس کې مختلف قسم سافټویر دي چې پهلغه کې مونږ ان پیج وخو ځکه چې ان پیج د کلم چې ته په یو ګرافیک ډیزاینینګ کې په اردو کې لیکل کې نو ته په ګرافیک سافټویر کې ډایرکټ نشي کړی او که په بازي سافټویر کې پروفیشنل وی کې نو هر یو چې کوم د ان پیج فونټ ته په ګرافیک سافټویر کې کار نه کی فور ایگزامپل دلته ګوره مې موستر یو سافټویر دی کورل ډرا په نامه باندې دا مختلف قسم ایڈورټایزمنټ د سومره چې څه شیم وي مونږه کالج والا دا ځکه انګلیش والا خو څه مثلا نه کی دا په دغه کې لیکلای شي په بازي ټینګ کې دلته به زه تاسو ته وښم یو نوی پیج به کولاو کوم ملا دغه چې زه کوم سایز ولم جوړوم یو پیج مو کولاو کړو دا اوس بای ډیفالت مو سره ای فور سایز دی او دا په چه شي کې دی دا په پورټریټ کې نه په لینډسکیپ کې دی ځکه چې پورټریټ زموږ سره په داسې شکل کې وي پورټریټ کې جوړلی شي لینډسکیپ کې زه غواړم چې دغه کې یو ډیزاین وکړو خو په اردو کې اوس چې کلم زه دلته لیکل کوم دی زموږ سره یو ټیکس ټول دی د لیکلو دپاره په دغه مه کلیک وکړلو او دلته به کوم ځای کینځه کلیک وکړم ما سره دا اکټیویټ شولو چې زه چې شی لیکم نو ما سره په دغه کې لیکل کېږي په انګلش کې چې کوم ځای کې مطلب زه لیکل غواړم ما سره دا سلیکټ دی په دلته مه کلیک وکړو دغه ځای کې به زه لیکل کړای شم فار ایگزامپل په کوم کوم ځای کې اوس دا انګلش لیکل دي که زه وغواړم چې زه د اردو والا لیکل وکړم په دغه کې ما ورته چې پروفیشنل وي بیا یې کړای شي دلته ما کلیک وکړلو دلته راغلم مونږ سره مختلف قسم فونټس دي دلته په دغه کې دا فونټ ته چې سپورټ کوي مونږ سره نفیس نقش په نامه باندې په دغه باندې ما کلیک وکړلو اولنۍ خبره خو دا چې کیبورډ نه به په شفټ او په الټ سره فونټ چینج کړي دلته تاسو کتی شو ما لینګویج چینج کړو اردو ته مې کړلو دلته زه چې شی لیکم فار ایگزامپل په دغه ځای کې ما ولیکلو که دا زه اوس وغواړم چې زه دا بولډ کم یا مطلب مختلف قسم سټایلنګ پې اپلای کم نو په دغه کې لیکل کېږي نور قسم بولډ کېدل او دا که دلته وکړې ګوره دا بولډ او دا پکې ایټالیک دا په دغه کې شي دا پکې موږ سره مطلب دا ډیسیبل دي په دغه باندې دا نه دي اپلیکیبل یا که زه وغواړم چې دا ما سره لږ ویزیبل شي ویزیبل کېدو لپاره به زه څه شی کوم دغه سایز به انکریز کوم په انکریز کېدو د سایز باندې خو بیا هم ما سره دا څه شی دا نارمل فونټ دی بولډ نه دی اوس که ته وغواړي چې ته یو بولډ لیکل وکړې فار ایگزامپل زه دلته د ان پیج لراغلم کنټرول ان باندې ما څه شی وکړلو عموږ دپاره زه دلته څه شی کوم زه مثال په تور باندې دلته لیکل کوم اول خو دا چې هلته فونټ سي موږ سره کم دي دلته موږ سره څه شی فونټ یې موږ سره زیات دي دلته اوس ګوره چې زه دا یو پیره لیکل وکړم په څومره قسمه طریقو باندې زه دا جوړالی شم فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو دا ما څه شی وکړلو زه دا ما سره فار ایگزامپل د چا له زه دغې ادارې له زه یو بینر جوړم یا یو پینافلیکس جوړم یا یو چارټ جوړم دا به زه په سنټر باندې کوم په سنټر باندې مې کړلو اوس کنټرول سی باندې ما کاپی کړو ما سره یو ورژن دا شولو مخکې د دغه نه زه څه شی کړی شم دغه ځنه ولا سایز زیاتلی شي سایز مې ولا زیات کړلو فار ایگزامپل دی ما سره له ډي سلیکټو کنټرول سی باندې مې سلیکټ کړلو دلته راغلم دلته مې پیس کړو چې پیس مې کړو هماغه دی زه دغه ځله به راشم دلته به څه کوم دا کې اوس ما سره مختلف قسم فونټس دي دا اوس پهغو په دغه کې لږ ډفرنټ شته دی بهرحال فتح نه لګېږي ګیرته دلته به زه ډایرکټ داسې یو فون له لاړ شم چې واضح فرق کې تاسو ته ولګېږي فار ایگزامپل دلته ما سره یو فون ته د بولډ دپاره عنوان په نامه باندې زه به څه وکړم دلته به چونکې ما سره کیبورډ اردو ته وخت دا به انګلیش ته کوم زه به وکړم یو چې یو مو کړلو نو دا اوس تاسو کتی شو موږ سره څه شولو ډایرکټ عنوان له لاړلو یې دغه نه علاوه موږ سره فار ایگزامپل دلته ما دا ولیکلو یې موږ سره نور هم دلته مختلف قسم داسې فون شته چې ته ډایرکټ په ډرېګ اینډ ډراپ باندې څه شی کولی شي دلته یې سلیکټ کولی شي او دلته د افیکټ یې کتای شي فار ایگزامپل دلته د بتول په نامه باندې یو فونټ و دا اوس موږ سره د بتول په نامه باندې فونټ شو د دغو ټولو افیکټ هم د یو بل نه ډفرنټ دی اوس که دا وکړسې دا فون په خپله لږ غاړته نو دی څه شی وکړلو دوه لاینو ته راوستو دا فار ایگزامپل زه اوس څه شی کوم زه ته وښوم چې که زه وغواړم چې په ګرافیک سافټویر کې کورل ډرا شولو ایډوب ایلسټریټر شولو یا فوټوشاپ شولو په اخ کې مونږ د اردو داسې قسمه لیکل راوستلو غواړو نو دا خو ډایرکټ اوسیل ته نه درومي په ایډوانس لیول کې بیا تاسو ته چې زه کله دا لږ مخکې بوزم بیا بیرته وښم چې که دا وغواړو چې هو به دلته یې کاپي کوه ویلته یې پیسټ کړه نو هسې به څرنګه کې فی الحال د دغه نه چې کله په ان پی ایچ کې مونږ لیکل وکړو مونږ په څو طریقو باندې دا فایل څه شی کولی شو دغه نه ایکسټریکټ کولی شو یو خو بای ډیفالټ په کنټرول ایس دا په آی این پی ان پی ایچ په فارمیټ یا په ایکسټینشن کې سیو شي اب صرف او صرف بیا تاسو سره په ان پی ایچ کې کلویږي یا فایل اوس زه څه شی کوم زه بل فارمیټ کې سیو کوم نو دلته موږ سره یو آپشن دی د څه شي والا د ایکسپورټ والا
اوس مثال په تور دا غون پیج دا اوس مو سره ملټیپل پیجز هم کېدای شي ما په چشي باندې په دغه ایکسپورټ پیج باندې کلیک وکړلو ګوره دلته که بای ډیفالت تاسو وکړو کله چې دا پیج تاسو امپورټ کوئ ایکسپورټ کوئ دا موږ سره په جی آی ایف فارمیټ کې اوله ته په جی آی ایف فارمیټ کې وخام فار ایگزامپل دغه مون امر کړه فایل نیم 1 ودا چې زه سی یو غم دغه مون سره په چشي کې ایکسپورټ پشي از ا پکچر ایکستنشن به چې جی آی ایف دا ځنه ما اوکی کړلو دا مون سره ایکس دا ایکستریکټ شولو وسی ګورو چې دا مو لاست ټایم غریبل چې دا کوند کورل ډرا فایل دی دلته مو سره په دغه کې براغلی څنګه ما مو لور کړله فاین نیم چې مو لور کړلو څه خبرو خیال منه شو ورته دلته په تصویر په لاست کې راغلی که مطلب دغه کې سیوی په دغه پیج کې خبیا یو کسې فور ایگزامپل دا اوس مونږ ته پاتم نه لګی چې کوم ځای کې سیو کیږي نو دا پاته به مونږ ته څه لګیږي ایکسپورټ لزه بیا راغلم دلته مو ډایریکټ وکړو کنه دا ځکه به زه په براز باندې کلیک وکم نو دا په کوم ځای کې دا په نیو فولډر په نامه باندې یو فولډر دی په ډیسکټاپ باندې او څه شی نیو فولډر 2 دلته به په فولډر به په ډیسکټاپ باندې یا په کوم ځای کې خ ډیسکټاپ پته مونږ ته ونه لګیدا چې دا په ډیسکټاپ کې دی که په کوم ځای کې دی دا به زه وروستو کم خدا په ډاونلوډ کې سیو کېدو زه به څه وکم دا ځنه مو ډیسکټاپ لرا وستو په ډیسکټاپ کې اوس دا په ډیفالټ مو سره په شي کې په ایمیج فارم کې دغه لمو ویر کړل فایل نیم 1 په نامه باندې دا به شي چې د گیف په ایکستنشن کې به سیو شي سیو خدا مو چې دلته په ډیسکټاپ باندې یو فولډر شي سلیک کا چې په کوم فولډر کې ته سیو کوي خدا ډیسکټاپ مو سلیک کړی نه ډیسکټاپ مو سلیک کړلو اوس په دغه کې مختلف قسم فایل شته چې په کوم فایل کې تو غوړې مو ډیفالټ په ډیسکټاپ باندې فار ایگزامپل دا سیو کوم دوزنه م اوکی کړلو دا مو سره چې شو په ډیسکټاپ باندې سیو شولو دوزه کې تاسو کاتای شو په ډیسکټاپ باندې په ایمیج فارم کې سیو شولو دا یې په لږه طریقه چې مونږ شي کړی شو یو ایمیج مطلب یو خپل لیکل کلم چې ته یو لیکل و کې مثال تعالی چاره اپلیکیشن جوړ کې ډاکومنټ جوړ کې وای ډایریکټ پرنٹ کوي پرنٹ ولې سره ضروری نه دا سافټویر او چې پین پیج ایکستنشن کې سیو کړلو اپ بل ایکستنشن کې بیا نشي سیو کېدای خدای په لږه ایکستنشن شو دام یوز کیږي په گرافیک کې خدا لگا په بیل طریقہ باندې اوس کیږي دغه کې کار لگ نورم ډیر دی د یو طریقہ شو د ایکستنشن کې ایکستند کې هدا نه راوخ کړو دویم ز دلته بیا راغلم د سیکنډ طریقہ مونږ ګورو مطلب د ایکستنشن ولا چینج کوو د گیف نه بل فارم ته ایکسپورټ باندې به کلیک وکم په ډیفالت کې مو سره دا په گیف کې سیو کیږي زب چې وکم دلته به براز لا براشم دلته بدغه نامه ویر کوم فاین نیم مغلم ویر کړی دغه مو ټوکړه لا خو دلته بزت شی ای بو غم نو ای پی ایس په نامه باندې انکیپسولیټډ پوسټ سکریپټ فایل دا یو داسې دی چې دا ریډیبل فایل نه ډایریکټ ریډیبل نه دی دغه پر موږ سره سافټویر په کوری پخ کې یو سافټویر کورل ډرام دی نو دا مو چې شی ته ای پی دوسې کټای شو دلته چې اور سره ایکستنشن راو واستو کوری کنه کوری خدا دې ای پی ایس پی ایکستنشن سره به مو سره چې شي کې په ډیسکټاپ باندې به سیو شي په فایل نیم 2 په نامه باندې اوکی مکړلو دوزه نامه اوکی کړلو دا چې شولو دلته مو سره فایل 2 په نامه باندې دا فایل سیو شولو و څه واجه ده چې هر واجه ده خو دغه واجه نه ده پروګرام چې مو سره کومو دا ټرمینیټ هم شولو دا چې شولو کلوز شو دلته ګور تاسو میسج کتای شو کو اگر بند شولو دا ټول زب بیا دا کولا وکم خو بهرحال مونږ څو وی چې دا لیکل زه ډایریکټ په یو فایل کې کولاوالی شم خو ډایریکټ یې نشم کولاوالی شم په دغه باندې کلیک وکړم دا به نه کولاویږي یې دغه ځنه مې دا راونیولو زه راغلم دغه فایل له دلته مې شی کړو دلته مې ډریک کړلو زه شی کوم کرف وي مونږ سره هغه وي چې په هغه کې زه مختلف قسم چینجز کړم ایډیټیبل موډ کې مونږ سره وي نو دا به زه ایز ا کرف دلته امپورټ کړم په دغه باندې مې کلیک وکړلو دلته چې شو دا لیکلې مو سره راغلل اوس که دا لیکل مونږ وکړو مو په تور کې کړي فار ایگزامپل مو ته پهله لاین په شنه کې په کور دی بل په سره کې بل په زیړ کې او اوټ لاین هم ورته جوړوم نو دا اول خدا چې زه دو ځنه چې کلر ولا ورکوم اول ویو چې کلر اخلي کنه کلر اخلي اټ مین چې دا مو سره تصویر نه بلکې دا اوس مو سره لګه مونږ سره ټیکس لا کلر ورکو دویمه خبره ده چې زه کوو غوړم چې دغه کې سب ګروپ جوړ کم نو دای مو سره چې دا هر یو ځان ځان له ګروپ ته خدا سره مرچ شوی دی سره ګروپ شوی دی دلته موږ سره آپشن دی چې ان ګروپ دا چې کوم آبجیکټ دی کنټرول یو دغه لپاره شارټ کټ دی په دغه باندې مکلی کړو دا چې شو دا ان ګروپ شولو فار ایگزامپل دا پهله چې کوم لیکل دی دا مسله کړل کنټرول جی باندې مسره بیرته ګروپ کړل دغه ځنه مولا چې کړلو دا له مکلر چینج کړلو دا پسې چې کوم دی فار ایگزامپل دا مسله کړلو
دغه لمن چې کړو دغه لمن کلر چینج کړو دا من ځان له ګروپ کړو اوس دا چې کوم ګروپ ته فار ایگزامپل دا لیکل چې کوم دي دا موي دغه ځنه چې کړل دی دغه ځنه مدار واغستل دلته مکه خپل ځان سره زه یو کوم فار ایگزامپل دا چې کوم دی دا په دوه لینو کې راغلی دی دی دغه ځنه مدار واغستل دلته مې چې کړلو دی دغه په سیم دلته مې پلیس کړلو په سیم لاین کې کپاته ارته نه لګی چې په سیم لاین کې دی کنه چې به کې ګایډ لاین ورته واخلي ګایډ لاین به واخلي چې کومي بیس ته په بیس باندې بیراول نو کا وکسي دا لګ اوچاته چې دا کوم په دغه سیټ باندې دی که خیال وکړو د دغه لاین نه دا لګ ټیټ ته مطلب لاین ته لګ اوچاته دی دغه ځای پرې موستر چې دا کوم لیکل دی دا به زه سلیکټ کم او لګ به شي کم لګ به اوچات کم نو سه موستر تقریبا چې لاین نه لګ اوچات شول په لاین باندې نو دا اوس اگزیکټلی موستر په سیم سټایل کې راغلل ای دو ځنه به سلیکټ کم فار ایگزامپل دا مې شیک لو کنټرول جی باندې مسره ګروپ کړل اوس چې ګروپ پکړل وړو کې کالې شم داسې غټالې شم داسی غټاله شم چې کوم سیټ تم زو غړم دغه باندې زه مختلف قسم فارمیټینګ پکړای شم کوم قسم فارمیټینګ کو غړم او دا قسم لیکل ډایرکټ دلته مو سره نه کیږي یا فار ایگزامپل دلته مو سره دالی کل چې کوم راغلل په بازی ټینګ کې چې کوم لون دی عام میسج وی عام میسج خدا سي غټ خلک نه لیکي نو هغه مو سره چې یو کې په داسي چې کوم کې ویزیبیلیټی لګا خای په نسبت په دغه پوس کې مو سره په دغه کې ویزیبیلیټی ښه ده دا مدل ته ګایډ لاین ورته وښتو زبچ یو کوم دا کومه ایریا دامم را وښتا دا په ځدل تراونه مو چې وکم د سره به دغه ځکه په ګایډ لاین مطابق باندې کیم مو د مو سره اگزیکټ پسې مو اوس لګ او چاته که تاسو د لاین تخیل وکړو د نور په لاین باندې سلیکټ کا او لګ اعلان دی کنه دا به تاسو سره بالکل په سیم لاین کې راغلل ی دغه نه باندې چې یو کدا سره مرش کا دا ته پورا پورا مطلب څومره لیکل وغوړیا لیکل پکې کړای شي په کنټرول جی باندې مې سره چې کدا مې سره ګروپ کړلو اوس دغه نه باندې ولته ساينس کموي یا مثال په تور باندې داسې ویزیبیلیټی زیاتې داسې کموي څومره مطلب کوم قسم مو غوړي چې کوم ایل ته تو فون پر کړه دلته غا فون سایز ته کماله شي زیاتاله شي ی دغه لپاره موږ سره چې استعمالیږي کورل ډرا استعمالیږي که په دغه لپاره موږ سره ام پیج ټول از ا ګرافیک ټول استعمالیږي د اردو او د اردو د مدارسو ورچکون لیکلې موږ سره کیږي ی دغه علاوه موږ سره یو بل ټول هم دی خو به زه تاسو ته په لاست کې وښم چې کله تاسو وکسو فار ایگزامپل په دغه باندې که وکسې د مختلف قسم سمبلیک چې کوم وي موږ سره وي په اخبارو دو کې به تاسو کتلي اوږه د لپمت آ د داسې غړوندی غوندې الټا غړوندی یا لوند یا وړوکې میم داسې سترګې غوندې میم وتلې یا صرف میم وي یا په بعضې ټایم کې د یو شي د اوږدېدو لپاره لوندې سین داسې اوږدې وښکلی نو آ شین آ سمبلی په دغه کې نشته دی نه په کورل ډرا کې په خپله شته نه په ان پی ایچ کې شته یغې لپاره یو بل سافټویر دی خو په دغه سیستم کې نه په دغه کې انسټال دی اکیلیک په نامه باندې خو لینګویج یې لږ بدل دی مطلب دا دغه کې خو موږ چې شی لیکو پته راته لګي چې دلته الف ته او دلته بی ده په هغه کې یغې لپاره خپل یو کیبورډ لی اوټ دی هغه کیبورډ لی اوټ به زه تاسو سره شیر کړم په پریکټس باندې هر قسم شی تاسو په کې لیکلی شو هغه کې صرف چې ما به کې په خپله کار کړو په سټارټ کې مسله دا وه چې کله مثال په تور باندې یو ورډ لګه دا اوس یې ما سره یو ورډ دی دا ما دغه ځنه سلیکټ کړو دلته مراوړو نو دغه نه چې کوم ځنه به دروشت کړی کوم ځله به دروړو شنه لیکه به جوړه شوه هغه کمپلیټ هغه لینک پهیې نه ماتېدو و دا مو نه پر ډیر یو قسم له هډیک وو لکه مطلب دا بی بیزی کالو دا سافټویر یو د پر بیا مو شارټکټ په کیبورډ باندې معلوم کړلو F5 شارټکټ چې کلم ته یو اپریشن وکي ته نه سافټویر بیزی شي ډایرکټ پس F5 وغه بس تو سره نارمل شي اپریشن کمپلیټ شي چې کومه پر دې F5 نیولې کمپریش اپریشن ختمي خو اخ سافټویر ته پته نه لګی چې دا اپریشن ختم شوی نو از یو مو خې دا زې مو خې په لیارو چې دا مومنټ کړی نو دا یو قسم لا لګه مطلب هغه بیزی شکل کې او ډرانګ ډرا شو نو چې پته به نه لګې دا چې دا شی خو آ به زه تاسو ته په تفصیل سره بیا وکم نو داسې قسمه لیکلو دپاره موږ چې استعمالوو کورل ډرا استعمالوو چې کورل ډرا چې کله موږ کوو یوز کوو نو دپاره موږ سره دا ټول استعمالیږي ان پیج په بعضی ټینګ کې په کورل ډرا کې چې ته ګوره دلته که زه کورل ډرا له راشم په دغه کې موږ سره چې دا کوم ټیکس ټول دی په دغه ټیکس چې دا په دا کارنر باندې زه کلیک وکړم دویم پکې چې شی ټیبل دی مطلب دا چې ته که وغواړې چې یو ټیبولیټډ ډیټا دلته ډرا کړې نو ټیبولیټډ ډیټا دلته هم ډرا کولی شي خو دلته دومره انټریکټ یو نه جوړیږي دغه لپاره موږ شی استعمالوو فار ایگزامپل زه ان پیج له راغلم دلته مې یو پیج واخیستو او چې د کوم سایز ولم زه جوړوم که دلته خیال وکړي په 100% کې دا مو سره فول ویزیبل نه دی په سکرین باندې اوس دلته مو سره دغه د فول ویزیبلټي دپاره چونکې ویو یې ده ته به ویو ټیبله راشي او دلته موږ سره یو آپشن دی دلته په اکچوئل کې ور کړی مطلب دا چې دا پیج اکچوئل سایز دا مو سره دغه سکرین د سایز نه غټ رسی مطلب دغه دی چې دا ای فور سایز
چې A4 سایز پیج زه په دغه باندې کیم دمره بخکوري نور به په لاندې ته رادرومي نو ځکه دلته ما ته راسي اوس مونږ دا د خپل د سکرین مطابق چې سیټ کوو نو دغه ځای نه په سایز په کمیدو باندې سیټ کیږي څومره سایز زه سیټ کړم زه به بار بار دلته ویر کوم فار ایگزامپل ما ته نشته پاته دلته مې چې کړلو دلته مې کړلو 70% 100 نه مې 70 انټر مې کړلو اوس هم پورا را نغللو فار ایگزامپل دغه ځای نه مې چې کړلو دغه ځای نه مې 65 مې کړلو 55 مکړو انټر مکړو په 55 باندې مو سره راغلو اوس دا پورا راغلو کنه ډیر کم شولو دا اوس اگزیکټ پاته مونږ ته نه لګی دلته به ویو لراشي په ویو کې به چی باندې کلیک کی فټ ټو وینډو چې تاسو سکرین څومره وی یو مطابق په اتوماتیک ایڈجسٹ کیږي اوکے مکړلو اوکے مکړلو دلته څومره ورکړو 54.4 چې دغه پر اکچوال سایز وو چې په دغه سکرین باندې فټ را درومي نو دا به کی مطلب دی تاسو سره یو غوړی چې کلم تاسو سره په سکرین ډیسپلی نه ښکاری خبیا اده چې کله تاسو وګورئ چې تاسو زوم کو په زیټ ټول باندې موږ سره د شي کیږي اده د پاره دا په ویو کې دغه لپاره شارټ کټ هم په اوس په ذهن نه ووته یو سپیسیفیک پورشن چې پکې ته زوم کوي زه به دا چک کوم په نیکست کلاس کې بیرته بیا دا وښوم چې په څه شي باندې زوم کیږي دغه لپاره د کیبورډ یو شارټ کټ ته چې په باندې زوم کیږي خی دغه نه علاوه فار اگزامپل ما چې شي کړلو دا مې بیرته 100% کړلو 100% دلته ما 100 ولیکلو انټر مې کړلو ای ما سره سایز یاد شولو که فار اگزامپل ما ته په کور وی چې زه څه وکم زه په دغه ځای کې ټیبل انزرټ کوم دا ټیبل په ټیبل کې ډیټا وي زه بي پی ان پیج کې سرنګي لیکم یغ د پوره براش دلته کوم ټول له انزرټ ټول له براش په انزرټ کې دلته موږ سره چې ټیبل په نامه باندې یو مطلب یو آپشن دی یو پراپرټي دا په دغه باندې به کلیک وکي دلته اوس په دغه ټیبل چې ته جوړوي دا څومره کسانو ډیټا به کې اچوي یو دوه درې مطلب هغه ریکارډ د پوره موږ سره ریکارډ پر وکي را درومي فار ایگزامپل دغه زنه مو زیات پرو 5 مکړلو څومره د سټوډنټ یا ته کوم ریکارډ اچي د ریکارډ به کوم کوم پراپرټي په دغه کې اچوي فار ایگزامپل یو فور پراپرټي ز اچم نامه پلور نامه نا موبایل نمبر و د لاست کوم مارکس دی لیټس اپ کی ز اچوم څلور شول دلته موږ د پچې شی باندې کړو دغه د کالم سایز موږ په اټو باندې واچلو اټو مطلب د څومره د پیج سایز وي په هغه باندې به ایکولی د ډیسټریبیوټ کی د څلور کالم به ایکولی د سپیس پر ډیسټریبیوټ کی ای دغه زنه ما اوکی کړو تاسو کته شو دای موږ سره چې شولو ایکولی ډیسټریبیوټ په څلور کالم کې راوستو خدخ کې چې کلم تاسو مطلب لیکل کو نو اخ یو یو امبیګویټی وی چې اکثر خلک پکې وی چې دغه زنه لیکل کم خوري نه ګور دلته فار ایگزامپل ما ولیکلو نام ای دغه نه بعد مچې ولیکلو فار ایگزامپل والد کا نام یا مخ کې دغه نظیر ته بده باندې لکه څه فارمیټینګ کم فارمیټینګ دا چې دا دلته چې اوس مونږ ته کوم خکوري دا صرف شي دا ګایډ لاین دي څه مطلب ګایډ لاین دي چې کله زه دا ټیبل پرنټ کوم په پرنټ کې به دا لاین به کې نه راځي اول خدا چې دا و چې دا کوم دا سایډ دی دا سایډ نه به زه لږ دا راتیر کوم چې په قلم چې زه دغه نه پرنټ وباسم چې په پرنټ کې کټ کیږي نه دا ټیبل دا مې چې کو لږ مراتیر کړلو چې دا کارنل لږ کرسر راوړم دا ډبل سایډ ایرو موسر راشي دا به م زه لږ راتیر کوم لږ مراتیر کړلو اوس دا ټیبل چې کوم دی په دغه باندې زه مختلف قسم فارمیټینګ کړای شم اول به زه سلیکټ کوم ای سلیکټ نه بعد به زه رایټ کلیک وکم چې رایټ کلیک وکم دلته موږ سره یو آپشن دی ټیبل فارمیټ د ټیبل فارمیټینګ باندې به کلیک وکي چې دغه نه کلیک وکړلو نو دغه بیک گراوند کې کلر نشته دی که ته وګورئ چې دا څومره سیل دي دغه نه څه کلر هم ورکی نو دغه ځنه ولا چې ورکاله شي مختلف قسم کلرز دي کوم قسم کلرم تو غړې بازي ټینګ کې په یو هډر کې به کلر ورکې یا به مطلب یو سپیسیفیک کالم کې به کلر ورکې ک کالم د سلیکټو په کالم باندې به اپلای شي فلحال مو ټول سیل سلیکټي په ټول باندې به اپلای کیږي فار ایگزامپل مو په سیان کلر اپلای کړلو ی دغه ګور دلته هر یو چې کوم پراپرټي ګروپس ته دا په یو سپیسیفیک کې ورکړې دغه کې یو پراپرټي په سیل باندې اپلای کیږي کلر بالا پراپرټي دا بیا چې شی بارډر بارډر کلر یې موږ سره چې شی بلیک اوس چې بارډر وینو بلیک په وینو دلته چې شی ورکړې سټایل سټایل یې نان دی چې نان دی نو څه مطلب دی مطلب چې بارډر نشته دی که وو بلیک کلر کې به وي که وو په 1 پوینټ کې به وي دا چې زه کله دلته وکسم نو مو سره په لاین کې هم شته په ډاټ کې هم شته دی دا مختلف قسم ټایپ سي ډبل بارډر در ټریپل لاین
دا به زه شی وکم زه به پکې یو سټایل سلیکم فار ایگزامپل دا ډبل بارډر ما سلیک کړلو یا دغه کې دا ډاټډ چې کوم دی دا ډاټډ فار ایگزامپل دا ډاټډ ما سلیک کړلو اوس ډاټډ وړوکی ډاټ سم به نه خور نه زه به دلته لګول دا پکسل سایز زیات کم دا مو ولا 5 کړلو 5 شولو بیا دغه په منځ کې چې دا کوم گیپ دی دلته که خیال وکړي دا سپین لاین چې خوري دا گیپ دی نو دا دمره ایم ایم کې دی یا دلته مو سپیسینګ پرې خو په دغه سایډ کې په دغه سایډ کې دا مو سره سپیسینګ شولو وی الایمنت مطلب لیکل به کوم سایډ نه وي دا رائټ سایډ نه وي خدا بای ډیفالت دا پرایټ کی وی کدا زنه مو شکل په سنټر باندې کړلو نو لیکل به مو سره په مانس کی کیږي اوس کوم سایډ نه کیږي دا رائټ سایډ نه یا به تو سره په لیفټ سایډ کې اول د فیل د پینل ویزه پر رائټ کې پریم ا دغه زنه مو شکل دا مو اوکی کړلو تاسو کتای شو په سیلز باندې کلر اپلای شولو ور سره بارډر پی اپلای شولو او بارډر چې شولو بلیک ډاټډ بارډر شولو ولته سیان کلر مو ور کړیو کنه بلیک ډاټډ کلر شولو اوس فار ایگزامپل موږ سره ډیفالت چې کله شیلی کم په کوم سایډ باندې بي پر رائټ سایډ زه دلته مو ویلی کلو نیم اوس چا کوم شی مو ورته وخالو هغه دا دی تاسو که خیال وکړو دلته خو صرف میم ویلی کل شولو انون خو ونه شو لیکل لیکل شو نه خدای و مسالې پکې په دغه ځای کې توبه اچ کا ونه لیکل شو فار ایگزامپل دلته مو ویلی کلو والد کا نام اوس کا والد کا نام وکسي نو دغه کې اواو نه راغلی هلان کې شتا دی دلته فار ایگزامپل ز نیکسټ ټایم لراولم دلته مچ شی ویلی کلو دغه مو ویلی کلو فار ایگزامپل شناختی کارت نمبر اوس دا نون لپنا او خې دا پکې راغلو دلته مو سره چې شی شولو اخري امتحان یا مثال په تور باندې سکول کا نام فار ایگزامپل دلته مو ویلی کلو سکول کا نام صرف هغه ائیډیا ته مونږ تاسو ته مقصد مده چې زه تاسو لایډیا رکم اوس دلته مونږ ته پته نه لګی چې دا لیکل وشول کا ونه شول دغه لپاره اسانه طریقه اول خدا چې دا ټیبل زه په څو طریقو باندې ایکسپورټ کولای شم په دریو طریقو باندې مونږ ایکسپورټ کولای شو از ا ای پی ایس فایل از ا گیف فایل از ا پی ڈی ایف فایل درې وړه مونږ سره استعمال شته دی اوس فار ایگزامپل ما ته په ادوا خو ما په تیر کې وکتل د پی ڈی ایف په ځ سرنګ احکام ایکسپورټ کوم زه به کیبورډ نه شي کنټرول پی به وغم کنټرول پی نو اټ مینز دلته به تاسو سره شیر مختلف پرنټ استعمال کړی ابي سره راشي دغه نه بچیو کې کله چې تاسو سره پی ڈی ایف ریډر انسټال وي نو په اخ کې پی ڈی ایف ریډر فار ایگزامپل ما سره پی ڈی ایف دوا ریډر دی فاکسټ ریډر دی فاکسټ پینتم دی هغه پینتم کې ډیر کم مطلب ډیر قسم پراپرټیز دی رجستر ورژن دی او دا فری ورژن دی زیرته په فری ورژن وخم ځکه چې فری خو یار چا سره وي مو دغه ځنه شکل له دغه نه اوکی کړو اوکی مکړلو دا کی به چې لګیلې د کټینګ به کیږي ځکه چې پیج سایز د پرنټر ټیک ته کټینګ دا څه شی به کې نشته چې ته به کې کټ کې دغه مو شکل فار ایگزامپل دغه مو نه ما ویر کړل ټیبل په نامه باندې په کوم ځای کې په ډاکومېنټ کې نه مو سره په ډیسکټاپ باندې سیو شي اوکی مکړلو دا نو په ډیسکټاپ باندې مو سره سیو شولو دلته چې شو کولم شو دلته تاسو کتای شولو دا مطلب دا چې صرف ویزیبیلیټی وی خو ښکاري نه حالان کې د مو سره چې شوی اوس دا مو سره په پی ڈی ایف کې راغلو پی ڈی ایف کې راغلو نو پی ڈی ایف یې دغه څه فایده وشوله دغه دا ګوره دا فایده وشوله فار ایگزامپل دا زنه زه دا مینیمایز کړم دلته به یو نوی پیج واخلم ځکه چې زه دلته امپورټ کېدل غواړم مونږ یو پی ڈی ایف فایل هم امپورټ کولی شو دلته مو سره د پی ڈی ایف فایل راغلو دغه زنه مو راونیو دلته چې راغلم دغه فایل راغلم دلته مې پرېښو دلته مو سره چې شی از ا کرف دا پی ڈی ایف فایل امپورټ کا په دغه باندې مکلیک وکړلو خدخ کې چې دا کوم فونټ استعمال شوی دا فونټ دلته نشته دی ما دې کې امپورټ کا دلته چې وکړلو دا یې راوستو اوس دغه ټیبل کې چې ته کوم قسم مطلب فارمیټنګ کړل غواړي دغه کارنر نه نسا کما وی زیاته وی هوریزنټلی زیاته وی ورټیکلی زیاته وی دا یې تاسو سره چې ایډیټیبل دی اوس څه مطلب ایډیټیبل دی دا دلته اگر مور ته ویچ اغه فونټ دلته نه و چې په کوم فونټ کې موږ لیکل وکړل نو دلته چې یو کنسیډر وکړو چې ته به دا شی به وی نو که خیال وکړي دلته دا ټیکس پکې چینج شولو اغه فونټ چې دلته کوم موږ استعمال کړو په ان پیج کې په دغه کې نشته په دغه سافټویر کې که دلته وای بیا خو موږ ان پیج لتلونه یونیفارم داسې فونټ په دلته چې کلم ته سلیکشن کې لیکل کې نو داسې یونیفارم فونټ په استعمالې د څه شي لپاره داسې قسمه هیډنګ لپاره چې مطلب یې تاسو سره کمپیټیبلټی ایشو نه ورکوي اوس فار ایگزامپل دلته چې دا کوم لیکل دي دا اوس موږ سره څه شی دا ګروپ دی دغه ځنه مو دا ګروپ مات کړلو چې ګروپ مو مات کړو دا کې اوس دا چې څومره اوبجیکټ هم دي ګوره دا یو اوبجیکټ دی که زه وغواړم چې سنټر لی بوزم زه چې کړشن سنټر لا دا ته مو څه وکړلو دا چې کوم ورډ یا مثال په تور باندې دغه کې چې دا کوم دا کمپلیټ مو سره دا اوبجیکټ دی دا مو څه وکړو دا بیکګراوند ما ختم کړلو که زه وغواړم چې دا بیکګراوند ختم کړم دغه نه وغواړم چې بیکګراوند ختم کړم مطلب دا مو سره کمپلیټلی ایډیټیبل دی لکه څنګه موږ سره په عام هغه کې یو کار وکړو
په ورډ کې ورډ هغه دلته راوړو مونږ یې پیسټ کړو، نو کله چې تاسو سره داسې قسمه یو فارمیټنګ وي چې نورملي په کورل ډرا کې ډایرکټ یې پاسیبل نه وي چې ته ډرا کې نه یې دپاره اوس هلته ما کلر اپلای کړو دلته ما کلر نه یې په کور ځکه چې دلته د کلر دپاره ما سره خپل دومره ډېر کلر پیټرنز دي دغه ځای نه یې په زه اپلای کولی شم. نو دا مختلف قسم کار دپاره او یو پی ډي ایف فایل د ایکسټریکټ کېدو دپاره هغه پی ډي ایف فایل یې تاسو سره په مختلفو فارمیټو کې کېدی شي، مطلب دا چې صرف ټیکسم کېدی شي. د نه علاوه ګوره دلته ما سره ګورم چې داسې تیار ان پی ایچ فایل وي ځکه چې اوس دومره ټایم نشته چې زه تاسو ته د لیکل پکې وکړم. ګوره دلته فار اگزامپل دا څومره لیکل چې تاسو ته ښکوري دلته ما وکړل په ان پی ایچ کې پی ڈی ایف کې یا پی ای پی ایس کې ما سیو کړل او ای پی ایس مې چې کړل لوډ ما کړل دلته زه ګورم کې ما سره تیار ای پی ایس وي په د کورل ډرا فایل کې به وي چې مطلب مونږ پکې د لیکل کړي د مختلف ما ورسره داسې نو میننګ فل نامه ویر کړي چې څنګه به تاسو ته پته لاګي دا د مدرسې د چندې لپاره یو رسید بوک څرنګه جوړیږي دا هغه یو ای پی ایس فایل دی په کور هغه کې جوړ کړی په ان پی ایچ کې دا اوس شعرونه به څرنګه لیکي په ان پی ایچ کې که خیال وکړي سپیسنګ پکې وي لکه ترانه واخله دوه شعرونه په منځ کې سپیسنګ دریم په منځ کې نو په دغه کې دا ډیزاینینګ په اسانه باندې کېږي اس کمپیر ټو د نور ټول. دلته ما د کالج دپاره څه پوسټ کړی دلته ما څه کړی پوسټ کالج په نامه باندې ما یو پوسټ تیار کړی دا فار اگزامپل یې دو ځنه ما راواخیستو او دلته ما څه کړو دلته ما پیسټ کړلو دو ځنه اوس که خیال وکړي ایډیټیبل موډ کې دی دلته د کمپلیټ پوسټ یې ما سره راغلو خو دا پچیس مای کومه یو مې تقریم چې کومه یې مونږ مطلب ای کالج پیج دپاره دا یو پوسټ و د ډایرکټریټ سایډ نه ډایرکشن دا اوس دا یو پوسټ جوړ کړو د آرمی دی دغه په حق کې نو دا کالج سایډ دپاره لیکل ما په دغه کې وکړل مختلف فونټس پکې ما اپلای کړل بیا ما راواخیستل په کورل ډرا کې چې کوم غټېدل په کور دغه پسې ما په بیک ګراؤنډ کې د دغه ریلیټډ د مختلف قسم چې کوم امیجز یا ما راواخیستل او ما دلته څه شی کړل دلته ما ورته په بیک ګراؤنډ کې ولاګل فار اگزامپل دا ما دلته پیس کړو یو نوی ورته بل غالبا د ایډمیشن ریلیټډ هم ما سره دلته څه پوسټ شته هغه کې لږ لیکل ډېر دي نوره څه خبره پکې نشته دی خدا سپورټس دپاره شولو خدا ایڈمیشن نوٹس والا یا موسر یا پوسٹ را ہوا تو دا 2023 والا ای پی ایس کی رائے فار اگزامپل دا مو دو زنا سلیکڑو دل تا راغلم دل تا ما پیس کرلو او دو زنا ما شکرلو دا یا ڈیٹیبل موڈ لما بوتلو دا او سمر دیر لیکل دا کمپلیٹ لیکل چی سمرم دی دا ما پی ان پی ایچ کی وکڑل ای چی نما وکڑل یار سره وو یار د پاته وجدا د شینه پکې پکور دی او دلته ګوره که خیال وکې دا به زه تاسو ته مگزیمایز کم دلته اوس موږ سره یو ټول دی په زیډ باندې شي کېږي انکریز کېږي ګوره دلته اوس مو نمبرینګ او هر څه پکې ویر کړی دی دغه ارینجمنت او د چې شیم پکې پکور دی یا مطلب بره په زدا سه هیډینګ را وستل غوړم دا اوس کورل ډرا کې داسې قسمه هیډینګ تاسو سره نه جوړیږي نو دغه لپاره ته شی وکې په ان پی ایچ کې لیکل وکې لیکل دی سیمپل تاسو سره د کیبورډ لے آؤٹ او پیژنو چې کیبورډ لے آؤٹ تاسو سره چې مخکې مې مرته وخاله او بیا یې ذهن کې یاد وساتو او پرنٹ پی ایم ایل ایر کم دلته راوشه دلته موږ سره کیبورډ پریفرنسز دی کیبورډ پریفرنسز کې کدل ته هر کیبورډ ای پونیټکس پی کې پونیټکس نه بعد بشه کې شوب کې پونیټکس دا کیبورډ شولو دغه نه کډېری کې پرنٹ کې دغه نه پرنٹ کا اوس دلته پرنټر شته یو کاپی بیل ته وکم ال ایر بی کم ځان سره یو تصویر ته بیا وکم کمی سوال پرنټر سره نوی نو چې وکا موږ سره په دغه کې الریډی سنیپینګ ټول په نامه باندې یو سافټ ویئر دی په دغه باندې به کلیک وکي دا به چې شي سنیپینګ ټول به آن شي چې آن شي په دغه باندې به دغه ته دا آن شولو یا دغه نه به زه شیو کوم دغه نه به زه تصویر چې څومره په کوري فار اگزامپل دغه ځای پرې د مان شیو کړلو یو تصویر مې ته واخیستو دا تصویر دی زه د کورل ډرا چې کوم سافټ ویئر دی دغه له راغلم فار اگزامپل دلته مې شیو کړلو یو نوی پیج مې واخیستو دلته مې پیس کړلو نو دا مې سره چې شیو شولو دا چې کوم ټول دی دا به زه نورمال لبوزم چې فټ پی کوم چې ما سره په دغه ځای کې ما سره شیو شو د کمپیوټر راغلو اوس دغه نه ځکه زه وغواړم دا به زه ما سره چونکې زیډ ټول ما اخکړی دی نو دا ځکه ما سره چې زه کلیک وکړم دا ما سره غټیږي دا که زه وغواړم چې زه په پی ډی ایف کې سیو کوم دا به د دغه ځنه په کنټرول شي سره دلته موږ سره پی ډی ایف آپشن دی ګوره که دغه کې خیال وکړو پبلش ټو پی ډی ایف په پی ډی ایف کې ځان سره سیو کا یا بل طریقه یې چې موږ سره پینټ دی فار اگزامپل زه دلته پینټ لراغلم په دا پینټ کې بچ شو کوم دغه لا بلک سایز زیات کوم ځکه چې دا پورا پیج دی دلته به پیسټ کوم ی دو ځنه به زه شو کوم دا به زه د کارنر نه راورسم دا به ورسره غټ کوم نو دا دغه نه اوس ته پرنټ وباسه او په دغه کې د هر یو د کیبورډ لی آؤټ دی چې مطلب په کیپیټل اے باندې څه شی دی په سمال اے باندې څه شی دی په کیپیټل ایس څه شی دی په سمال ایس باندې کیپیټل ڈی څه شی دی په سمال ڈی باندې نو کیپیټل په چې شي سره راسي چې کله شفټ ورسره ونه سي
یا مطلب کا باندې نه پیګو کیپ لاکس چکل اون کی نو دغه نه چې یو اوریز دغه نه پر ایگزانتم پرنٹ وکړلې یو درې به تاسو له اوس دستي وکم زونتم دا وکړلې زونتم میخی او یو پر مطلب تاسو یو کتاب یا ورور لاندې کلاسو ولا ورته خپل اردو ولا کتاب کلاو کې او دوا پیج لیکل پریکټس خو تاسو وکړو په کیبورډ به هر قسم ور تاسو ته یاد شي یا بیرته په کیس مسالم نه نو پریکټس په کې غوړی نو دا تاسو کز دا کړلو نو تاسو به مطلب دا چې یو ایکسترا تاسو په هغه کې به یو ایکسترا سکلز براشي چې ډیر خلک داسې شته چې کمپیوټر ګریجویټس دي خو هغه شی کې دا شی نه نشي کړی په کې پی ان پی ایچ کې یا مطلب په اردو کې که تاسو دا کیبورډ زده کړو سیم ټو سیم که تاسو سره د اردو والا مونږ یو سافټویر انسټال کړی اوس مې ذهن نامه ووته یا د اردو لیکلو دپاره یو وړوکی سافټویر دی هغه سافټویر چې چا انسټال کړلو که ایم پی ایچ ورسره نه وي دغه والا په هغه کې به اټومیټیک اردو لیکل شي په ایم ایس ورډ کې ډایرکټ هغه پرې اردو نه شي لیکل چې کومه پرې تاسو هغه وړوکی سافټویر نه انسټال کړی که تاسو چېرته انسټال کړی یي نو تاسو ته به که چېرته اردو لیکل تاسو خپله پریکټس کړي که نه نه هم دي پریکټس کړي دا محال دی پہلا سمسٹر ختم شو او دا نوی پریکٹس کری اردو لیکل به تاسو کله زده کوو.